تورخم دروازې څخه تازه او نوی خبر. ویډیو وګورئ او د ویډیو آخر کې مو خپل نظر هم را سره شریک کړئ. د تورخم کمیسارۍ مولوي عصمت الله یعقوب طلونویست وایي چې د تورخم فرضي کرښې کې د پاکستان عسکرو او افغان سرتیرو ترمنځ له لفظي شخړې وروسته پاکستان د تورخم دروازه وتړله. ښاغلی یعقوب زیاتوي چې پاکستان لوري دروازه د 10 دقیقو لپاره بنده کړې وه او د دواړو لورو ترمنځ د خبرو اترو په پایله کې دروازه بیرته د ټرانزیټ او مسافرو پر مخ پرانیستل شوه او اوسمهال حالت عادي دی. له بلې خوا داعش ډلې کونړ کې له طالبانو سره د پټو اړیکو په تور یو کس وژلی. کونړ کې سیمه ییزې سرچینې وایي چې داعش وسلوالې ډلې د دغه ولایت په څوکۍ ولسوالۍ کې یو کس له طالبانو سره د اړیکو په تور په ډز وژلی دی. یوې باوري سرچینې نن شنبه زمري 14مه هسې ورځپاڼې ته وویل چې داعش وسلوالې ډلې یو کس تېره سهشنبې د څوکۍ ولسوالۍ په دیوه ګل د رئیس چارلس سیمه کې وژلی دی. سرچینې ویلي داعش دغه کس له طالبانو سره د جاسوسۍ په تور وژلی دی. سرچینې د وژل شوي کس د هویت په تړاو معلومات نه دي ورکړي. تر اوسه کونړ کې د طالبانو سیمه ییزو چارواکو په دې تړاو څه نه دي ویلي. داعش جنګیالي د کونړ په نورګل څوکۍ ماڼوګۍ چپې درې ولسوالیو او یو شمېر نورو سیمو کې فعالیت لري چې وخت ناوخت د طالبانو پر جنګیالیو او د دوی پر پلویانو بریدونه کوي. د طالبانو واک ته د بیا رسېدو وروسته داعش وسلواله ډله د ګڼو طالبانو د مرګ ژوبلې ادعا کوي. ملګرو دا و زموږ چمتو شوي ویډیو. د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ سره پاتې شئ. تر بیا ښې چارې.